د عشق په باب به مې سر ایښی وي او مړ به یم، په یو ګلاب به مې سر ایښی وي او مړ به یم. د عشق په باب به مې سر ایښی وي او مړ به یم، په یو ګلاب به مې سر ایښی وي او مړ به یم. که تنها مړو مو نه واورئ ما به نه خوځوئ، که تنها مړو مو نه واورئ ما به نه خوځوئ. په خپل حساب به مې سر ایښی وي او مړ به یم، که تنها مړو مو نه واورئ ما به نه خوځوئ. په خپل حساب به مې سر ایښی وي او مړ به یم. ته چې مخ پې پټوې که په لاس راغی راله، ستا په ایجاب به مې سر ایښی وي او مړ به یم. که دې زما د درد نغمه پکې راپورته کړله، که زما د درد نغمه پکې راپورته کړله، په دې رباب به مې سر ایښی وي او مړ به یم. که مې خپل یو شعر د خولې نه د هغې واورېدو، که مې خپل یو شعر د خولې نه د هغې واورېدو، په خپل کتاب به مې سر ایښی وي.